د القمر مبارکه سوره چې د قران عظیم و شان 45 سوره ده په مکی معظمه کې را نازله شوې ده. 55 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناه وړم الله ته له شړل شوي شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. اقتربت الساعة وانشق القمر. د قیامت ساعت را نژدې شو او سپوږمۍ وچاودله، دوه ټوټې شوه. وان یروا آیة یعرضوا ویقولوا سحر مستمر. خود دغو خلکو حال دادی چې که هر نښانه وویني مخ اړوي او وایي دا خو روانې کولې دي. وكذبوا واتبعوا اهواءهم وكل امر مستقر. دوی هغه یعنی پیغمبر ته هم د دروغو نسبت وکړ او د خپلو نفسي غوښتنو پیروي وکړه. هر معامله په پای کې یو عاقبت ته رسیدونکې ده. ولقد جاءهم من الانباء ما فيه مزدجر حکمت بالغه فما تغنی النذر. دغو خلکو ته د پخوانیو قومونو هغه حالات مخې ته راغلي دي چې په هغو کې له سرغړاوي نه د رامنه کېدو لپاره د عبرت پوره درس دی او داسې حکمت چې د نصیحت هدف په بشپړه درجه ترسره کوي، خو پر دوی باندې ویرونې اغیزه نه کوي. فتول عنهم یوم یدعو الداعی الی شیئن نکر خش عن ابصارهم یخرجون من الاجداث کانهم جراد منتشر. نو ای پیغمبره، له دوی نه مخ واړوه. په کومه ورځ چې بلونکی د یو سخت ناوړه شي خوا ته بلنه ورکړي، خلک به له ټیټو هیبت وهلو سترګو سره له خپلو قبرونو نه په داسې شان راووزي چې ګواکې خواره شوي ملخان دي. مهطعین الی الداع یقول الکافرون هذا یوم عسیر. د بلونکې خوا ته به منډې وهونکي وي او همغه منکران چې په دنیا کې ترېنه انکار کوو په هغه وخت کې به ووایي چې دا ورځ خو ډیره سخته ده. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. لدوین مخکی د نوح قوم خپل پیغمبر ته د دروغ نسبت کړی دی. هغوی زموږ بنده دروغ جن وګاڼه، وی ویل چې دی لیونی دی او هغه ته په ناوړه توګه تور بریښو شو. فدعا ربه انی مغلوب فانتصر. په پای کې هغه خپل پروردگار ته غږ وکړ چې زه مغلوب شوم، اوس ته له دوی نه غچ واخله. ففتحنا ابواب السماء بماء منهمر وفجرنا الارض عيونا فالتقى الماء على امر قد قدر. حالا نو مونږ په ډیر راتوی شوي اورښت سره د آسمان دروازې پرانستلې او ځمکه مو څیرې کړه، په چینو مو تبدیله کړه او دا ټولې اوبه د هغه کار ترسره کولو لپاره سره یو ځای شوي چې په تقدیر کې لیکل شوي وو. وحملناه على ذات الواح ودسر تجري باعیننا جزاء لمن كان كفر. او مونږ نوح د پلنو تختو او پر پړو میخونو لرونکې یوې بیړۍ باندې سپور کړ چې زموږ تر نظر لاندې چلیدله. دا و د هغه چا په خاطر بدله چې د هغه بې قدري شوې وه. ولقد ترکناها آية فهل من مدکر. هغه بیړۍ مونږ د عبرت یوې نښانې په توګه پرېښودله، نو آیا څوک شته نصیحت منونکی؟ فكيف كان عذابي ونذر. وګوري څنګه و زما عذاب او څنګه و زما د ویرونې پای. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
مونږ دا قرآن د نصیحت لپاره آسانه وسیله ګرځولې ده، نو آیا شته څوک نصیحت منونکی؟ كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. عادیانو هم د حق پیام ته د دروغو نسبت وکړ، نو وګورئ چې څنګه و زما عذاب او څنګه و زما د ویرولو عاقبت. انا ارسلنا علیهم ریحا صرصرا فی یوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر. مونږ د دوامدار شوم توب لرونکې یوه ورځ کې سخت طوفاني باد پر هغو ولیږه چې خلک یې پورته کول په داسې شانې غورځول لکه چې هغوی له بېخه راویستل شوي د خرماو ونې ډډونه وي. وګورئ چې څنګه و زما عذاب او څنګه و زما د ویره ونې پای. ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر. مونږ دغه قرآن د نصیحت لپاره آسانه وسیله ګرځولې ده، نو آیا شته څوک نصیحت منونکی؟ کذبت ثمود بالنذر فقالوا ابشرا منا واحدا نتبعه انا اذا لفی ضلال وسعر. سمودیانو هم د حق پیغام راوړونکي تنبیهات دروغ جن کړل، وی ویل یوازې یو سړی چې له همدا موږ څخه دی، آیا موږ اوس په هغه پسې ولاړ شو؟ که موږ د ده پیروي ومنو نو د دې معنا به دا وي چې موږ ګمراه شوي یو او موږ پوهه له لاسه ورکړې ده. ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. زموږ په منځ کې فقط همدا یو سړی و چې پر هغه باندې د خدای وحی نازله کړای شوه؟ نه، بلکې دی بې حده دروغجن، خودپسند او په خپل ځان مین تیروتلی دی. سیعلمون غدا من الكذاب الاشر. مون خپل پیغمبر ته وویل سبا دوی ته معلومیږي چې څوک ډیر دروغجن او په خپل ځان غاور او تیروتلی دی. انا مرسل الناقه فتنه لهم فارتقبهم واصطبر. مونږ د دوی لپاره د فتنې په توګه اوښلی وو، اوس ته ای صالح په صبر سره ګوره چې د دوی څه عاقبت کیږي. ونبئهم ان الماء قسمه بینهم کل شرب محتضر. او دوی ته خبر ورکړه چې اوبه به د دوی او د اوښې ترمنځه ویشلي وي او هر یو به د خپل وار په ورځ اوبو ته راځي. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. په پای کې هغوی خپل سړي ته غږ وکړ او هغه دغه کار پر غاړه واخیست او وښه یې ووژله. فکیف کان عذابی ونذر. نو وګوره چې څنګه و زما عذاب او څنګه و زما د ویره ونې عاقبت. انا ارسلنا علیهم صیحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. مون پر هغو باندې فقط ایک یو چی غرا وستل او هغو لکه د وچ شو او پامل شو و خو غند مات شو. ولقد يسرنا القران للذكر فهل من مدكر. مون دغه قران د نصیحت لپاره آسانه وسیله ګرځولې ده، نو شته څوک نصیحت منونکی؟ كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. د لوط قوم هم ویرونکي تکذیب کړل او مونږ پر هغو باندې تیږې ورونکی باد ولیږه، یوازې د لوط کورنۍ له هغه نه خوندي پاتې شوه. مونږ په خپل فضل سره د شپې په وروستۍ سهار ته نږدې برخه کې هغوی وژغورل. دغه مکافات مونږ هر هغه چا ته ورکوو چې شکر ویستونکی وي. ولقد انذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. لوط د
د خپل قوم خلق زمونږ لنیونې یعنی مؤاخذې څخه وویرول، خو هغوی زمونږ ټولو اختارونو ته د شک په نظر وکتل، په خبرو یې تیر کړل. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا اعينهم فذوقوا عذابي ونذر. بیا دوی د خپلو میلمنو له ساتنې څخه د هغه د منع کولو هڅه وکړه، په پای کې مونږ د دوی سترګې ړندې کړې چې وڅکوي اوس زما عذاب او زما د اختارونو خوند. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. په سهار سبا کې یو کلک عذاب هغوی ونیول. فذوقوا عذابي ونذر. وڅکوي اوس زما د عذاب او زما د اختارونو خوند. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. مونږ دغه قرآن د نصیحت لپاره آسانه وسیله ګرځولې ده، نو آیا شته څوک نصیحت منونکی؟ ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. او فرعونیانو ته هم اختارونه راغلي وو، خو هغوی زمونږ ټولې نښانې دروغ وګڼلې، په پای کې مونږ هغوی داسې ونیول یعنې مؤاخذه کړل لکه د یو مقتدر برلاسي د نیونې په څیر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر. أستاذ يعني قريش كافران له هو خلقنا بهتر دي؟ آیا په آسماني کتابونو کې ستاسو لپاره څه خلاصون یعنی براءت لیکل شوی دی؟ ام یقولون نحن جميع منتصر. یا دوی دا وایي چې مونږ یوه محکمه ډله یو، خپل ځانونه به وژغورو. سیهزم الجمع ویولون الدبر. ډیر ژر به دغې ډلې ته ماته ورکړی شي او دوی ټول به شاړوونکي تښتېدونکي ولیدل شي. بل الساعه موعدهم والساعه ادهى وامر ان المجرمين في ضلال وسعر. بلکې د دوی د فیصلې لپاره د اصلي وعدې نیټه خو قیامت دی، او هغه لوی آفت او ډیر سخت ساعت دی. دغه مجرمان په حقیقت کې په غلط فهمۍ کې اخته دي او له عقله بیګانه شوي دي. یوم یسحبون فی النار علی وجوههم ذوقوا مس سقر. په کومه ورځ چې دوی پړه مخې په اور کې وغورځول شي، په هغه ورځ به دوی ته وویل شي چې اوس وڅکوئ د دوزخ د تاو خوند. انا کل شیء خلقناه بقدر وما امرنا الا واحده كلمح بالبصر. مونږ هر څه له یو تقدیر یعنی اندازې سره پیدا کړي دي، او زمونږ حکم فقط ای کې یو حکم وي، او هغه د سترګې پر پیدلو عملي کیږي. ولقد اهلکنا اشیاعکم فهل من مدکر. مونږ تاسې غوندې ډیر داسې هلاک کړي دي، نو شته څوک نصیحت منونکی؟ وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستقر. دوی چې څه کړي دي هغه ټول په دفترونو کې درج دي، او هره وړه غټه خبره لیکل شوې موجوده ده. ان المتقین فی جنات و نهر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر. لنا فرمانی نه ډډه کوونکي متقیان به په باوري توګه په باغونو او ویالو کې وي، د رښتیانی عزت ځای د ډیر مقتدر خدای په وړاندې. صدق الله العظیم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.